الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الجاهلية مسلي بياني دي آغا مسلي جاغا لبيغمبر صلى الله عليه وسلم دراتك وداغد نبوتنا مخي د مکی په مشرکانو کې وي او دغه شان په اهل کتابو کې وي په یهودو نصاراو کې، او د دې مسلو د بیان د دې لپاره روان دی چې موږ هر هغه مسله د ځان نه لرې کړو او د ځان نه یې وباسو کومه مسله چې د قرآن او حدیث خلافي، او کومه مسله چې د شریعت د اصول او د آداب خلافی. په حیثیت د یو مسلمان شاندارې چې دی به د قرآن او د حدیث تابعداري کوي، او هر مسله چې د قرآن او حدیث خلافی که هغه په هر چا کې او هر څوک یې بیانوي خو دی به رد کوي، دی به دا کار پرېږدي. دا یو اهم او بنیادی بیان دی د اسلام د اصولو چې ته به د باطل نه ډډه کې، د غلط کار نه به ځان لرې ساتي، او دې ته به نه ګوري چې دا غلط کار څوک کوي، بلکې دې ته به ګوري چې دا کار د شریعت خلاف دی، چې بس د شریعت خلاف ته مونږ به پرېږدو. نو دا د جاهلیت د مسلې چې بیانېږي دا هغه مسلې دي چې د شریعت خلاف دي، دا هغه مسلې دي چې د قرآن او د حدیث خلاف دي. د دې لپاره بیان نه دی روان چې موږ صرف د دې بیان نه خوند واخلو او یو ګنټه کېناستو خبره ختمه شو. د دې لپاره د محنت ټول روان دی چې دا مسلې اول خو موږ ته پته ولګي چې جاهلیت والو کې څه بیماریانې وي، دویم بیا به دا وګورو چې دا بیماري په ما کې شتي او که نه، نو درېیم که چېرته دا بیماري په تا کې ونو د ځان نه به لرې کې، او څلورم کار به بیا دا کوي چې دا به بیا خلکو ته رسی هم. علم زده کول صرف نه دي، یو څو پوړۍ دي د یادې ساتي. اول علم به زده کې، ځان به پوه کې، اولنۍ پوړۍ دا ده. دویم پوړۍ په دې پسې بیا دا ده چې بیا به په دې باندې عمل کې، ځکه چې په تا حجت قایم شو. اوس که یو سړی نه دی خبر خو نه دی خبر، ته خبر شوې، نو چې ته خبر شوې ته به اوس په دغه سیز او په دغه خبره چې ته خبر شوې په دې به عمل کې. دریم کار به بیا دا کې، غلی به نه کینې، بیا دا څه چې دي زده کړي د به خلکو ته بیانې. دا درې خبرې دي اهم، او درې پوړۍ دي، او د هر یو به تا نه تپوس کی. تا دین ولې نه دی زده کړی؟ د دې بدن الله تپوس کی چې دې زده کړو، بیا دې عمل ورې نه دی کړی، د دې بدن الله تپوس کوي. او که عمل دې بیم وکړو، خو بله یو مسله چې الله به درنه تپوس کوي چې خلکو ته دې بیا حق بیان کړی دی او که نه دی بیان کړی. د خپل وس مطابق به هر انسان هغه مسله بیانوي چې هغه ته معلومه وي. د وس مطابق یو سړی الله پرې دومره بوج نه ږدي چې څومره اوچتولی نه شي، نه نه، دومره بوج پرې ږدي چې څومره اوچتولی شي. تا نه الله دې ته پوښتنه کوي چې تا غټې غټې مسلې ولې امت ته نه دي بیان کړي، تا بیانونه ولې نه دي کړي، تا درسونه ولې نه دي کړي؟ ها، دا تا نه پوښتنه کوي، دا تپوس به د علماو نه کېږي، او د هغه خلکو نه به کېږي چې هغوی په علم کې یو درجې ته رسېدلي. خو تا نه الله دا تپوس به کوي چې د پلانې مسلې خو تا ته پته وه، نو کومه چې ته پته وه خود یې هم نه ده بیان کړي. لکه اوس تاسو ته دا مسله ښه واضحه ده او ښه معلومه ده چې تعویزونه په شریعت کې څه دي، روا دي که ناروا دي؟ ټول ناروا دي. ستا په کور کې دننه ستا رور، ستا تره، ستا ماما، ستا پلار، ستا مور، یا ستا بچی ته تعویز پروت دی، یا خورایي ته، یا رواره ته، او ته یې مړه هر سړي خپل قبر. نه نه، دا علم خو ستا دپاره د عذاب یو سبب به وګرځي. ګورې، عذاب سبب به په دې وګرځي چې تا ته حق معلومه او بیان دي نه کو. نو ته کم سی کم دا مسئله خو تا ته معلومه ده چې تعویز په شریعت کې نشته، نو ته به دغه عمره
علم بیا خلکو ته بیانې، مخامخ سړي ته به وایې چې تعویز په شریعت کې نشي. تا ته دا پته ده چې ږیره خریل په شریعت کې څه دي؟ جایز دي؟ حرام دي. هر هغه انسان چې تا سره دی ستا د دې نصیحتو ته وسرسي، ته به هغه ته دا حق بیانې. یو سړی مونځ نه کوي، ته به ورته دا حق بیانې. یو سړی سود خوري، ته به ورته دا حق بیانې چې سود به نه خوري. یو سړی مور پلار سره ظلم کوي، ته به ورته حق بیانې. یو سړی ښځې سره ظلم کوي، ته به ورته حق بیانې. داسې هغه علم خو نه دی چې مدرسو ته تګ غواړي او جامعو ته تګ غواړي، که نه تګ غواړي. دا خو عامې مسلې دي، هر مسلمان ته معلومی دي. او خبره مې دې پورې راواخیسته چې موږ د جاهلیت دا مسلې زده کوو، اول به یې زده کوو، معلوموو به، بیا به ګورو چې په موږ کې شتي او که نه. که په موږ کې یي د ځان نه به یې لرې کړو، او که په موږ کې یي او که نه یي، خو بل ته به هم بیانوو چې دا مسله د ځان نه لرې کړه، ګوره دا د شریعت خلاف ده. په آخرني بیان کې موږ درې مسلې د جاهلیت بیان کړې وې. یو مسله دا بیان شوې وه د جاهلیت او د جاهلیت د زمانې، هغه دا ده چې هغوی به حق په دې طریقې سره معلوموو چې څوک به ډېر مالدار و، او څوک به د ډېر جیدت خاون و، او څوک به ډېر پوه و، نو بس بیا به ووي دا سړی په حق دی، د ده هره خبره حق ده. ولې؟ ځکه چې مالداره دی، ځکه چې جیدادی ډېر دی، او ځکه چې څه دی پوه دی. په دې مسله باندې تفصیلا رد په خپل ځي کې شی و. د هغې نه به دویمه مسله د جاهلیت دا بیان شوې وه، الاستدلال بان ما علیه الضعفاء ليس حقا. یو خبره که به رد کوله، نو یو دلیل د رد کولو دا و چې په دې باندې کمزوري خلک عمل کوي. نو د غریب سړي مسله څه ده؟ د هغوی په وخت کې او د هغوی د قانون مطابق د غریب سړي مسله د همیشه باطله ده. وجده ده بینونکی څه دی؟ بینونکی کمزور دی، بینونکی غریب دی، بینونکی اوچت نسب نه لري، بینونکی زور نه لري. بس دده مسله بیا کمزوري ده او باطله ده. د هغوی یو عجیبه ونته کې تله وه. درېمه مسله ده بیان شوې وه، اقتداؤهم بفسقة العلماء وجهال العباد. هغوی به تابعداري کوله د هغه مولیانو چې هغه به فاسقانو، او یا د هغه عابدانو چې هغه به جاهلانو. د دې مسلې مسله څه وضاحت شی و، او دا اهمه مسله ده. نن سبا هم د جاهلیت دا مسله دا ښه ښکاره ده چې خلک د یو فاسق علما تابعداري به کوي چې هغه په خپل علم باندې عمل هم نه کوي، او دی به په هغه پسې روان وي، د هغه تابعداري به کوي، د هغه صفتونه به کوي. یا به په داسې عابد پسې روان وي، عابد چا ته ویل کېږي چې عبادتونه ډېر کوي. یا به په داسې عابد پسې روان وي چې هغه علم ورسره نشتي، لکه د پیران میران او د صوفیان او دا خلک یو سره علم نشتي، بس عمل کوي لګیا دي. فاسقان علما او جاهل عابد، د دوی تذکره په سورة الفاتحه کې شوې ده. موږ په سورة الفاتحه کې په هر رکعت کې وایو اهدنا الصراط المستقيم. الله موږ ته لاروخه یې کومې وه؟ نیغه لار د خلکو چې الله تا په انعام کړی دی، الذین انعمت علیه غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. نه لار د هغه کسانو چې په هغوی باندې الله تا غضب کړی دی، او نه لار د گمراهانو. دا غضب چې پکړی شوی دی، دین مراد هغه خلک دي چې د دوی سره علم او عمل نه وي. او ضالین گمراه هغه خلک دي چې علم ورسره نی، عمل ورسره یي. نو موږ ګورو په سورة فاتحه کې الله ته دا وایي چې الله د دې دوو د لارو نه مساته، چې عالمي عمل نه کوي د فاسق عالم دی، او چې عمل ډېر کوي خو علم ورسره نشتي، اکثر دا عمل او دا عبادت د بې بنیاد دی، ځکه چې هلته علم نشتي. په دې بدله ما ډېر مثالونه درکړي، خو دا خبره به را ډېر زیاته اوږده شي. لکه زمونږ په ملکونو کې د ځان نه جوړ شوي عبادات ډېر زیات دي، او دا خلک پکې اختی لګیاي. یو لاک پیری پلانې ذکر وایي، او لس لاکه پیری پلانې ذکر وایي، او دا پلانې ختم دی، او دا مراقبه ده، او دا پلانې دی، او پلانې د قسمه قسم عبادتونه راوتي دي. او دا کوي هغه خلک چې د هغوی سره علم نه وي.
چې علم وسره راشي نو ته پته ولګي چې دا مسله نشته. نو ځکه یاد ساتئ چې علم د سره و عمل دی نه کو طبعي په لار رواني، او چې عمل د سره و علم نه و نو اکثر ستا دا عمل دا به باطلي وجه داري چې تا سره علم نشته. ته خو د تور ټکي تابعدار یې. د تور ټکي تابعدار څه مطلب دی؟ یعنی چې څه لیکلي ته په عمل کې، ځکه اکثر زموږ دا خلک وایي کنه وایي کتابونو کې راغلې دا مسله، بلکې مولیان هم وایي دا یو مولا فتوی مې اورېدي خلکو دې تپوسونه کړو، نو هغه چې به جواب ورکوو جواب د دې مسلې دا دی چې دیسې دیسې به کې دلیل سره، او دا مسله وایي کتابونو راغستې ده، کتابونو دا ویلي، کتابونو دا هر تور ټکې داسې حق خو نه دی. کتابونو کې خو ډېرې خبرې دي، زموږ په ملکونو کې په کتابونو پابندي نشتی. او دا ملک دی دلته چې کتاب نشر کیږي مکتبی ته روزي، د هغې باقاعده اجازت به اخلي، هغه د هغې خاص کمیټي ده هغه چې کوي په دې کتاب کې دنده څه دي څه نه دي، د هغې نه بعد بیا د کتاب مکتبی ته روزي مارکیټ ته روزي. او د حکومت مرضي ده چې کله ورته پته ولګي علما ورته دا خبره وکړي چې یاره پلانې کتاب زموږ په مارکیټونو کې خرڅېږي دا صحیح نه دی، اکدم پابندي ولګي په ټولو مکتبو او په ټولو بازارونو باندې چې پلانې کتاب به نه خرڅوي. زهري ګرې دې څه ملک نه ښه بیان هم هر سړی نشي کولی. زموږ دا ملک چې وران دی د دې د هغې یو وجه دا ده چې هر کتاب پکې خرڅېږي او هر سړی پکې بیان کوي. اس دا ملک دی ته په جومات کې دې زړه کېږي چې راشه یاره ملګرو ته یو نصیحت وکړه یو پاسه کوه. ډېره کې وېرېږي چې ډېره کې کله بیان کوي که نه په ډېرو کې نه شي، او کسان ورته راګر شوي په کوټه کې دن هم وېرېږي یاره پته نه لګي چې د حکومت ته څوک ونه وایي. یو سړی بده هم وایي چې یاره دا خو سختي ده، یو سړی دین بیانوي بیانوي دی که نه نه دا سختي نه ده. حکومت ته د دین بیانولو نه یې منع کړی ده سعودي عرب حکومت، خو تا ته دا وایي چې آیا ته د دې لایق یې چې دین بیان کړي؟ ته ورشه، دلته وزارت دی، دلته اداره ده، دلته کمیټي ده، ته هلته ورشه و زه د دعوت کار کول غواړم، زما اجازت پکار دی. ابه ته د علماو سره کښېنئ، تا نه به تپوسونه وکړي په قرآن کې، په حدیث کې، په تفسیر کې، په عقیده کې، ستا هغه علمي مستوا به وګوري چې ته څومره سبقونه ویلي څومره نه وي، د هغې نه بعد که ته پاس شوې په دې کې عقیده دې برابر وه، علمیت دې برابر و، ښکلي اجازت نامه به دله درکړي، او چې په سعودي عرب کې په کوم ځای کې بیان کول غواړي کوه. ته خو نه منع کوي د دین بیانولو نه، خو صرف دومره شرک پکې لګوي چې ته حقدار یې د دې چې دین بیان کړي، لایق یې د دې داسې نه خلک ګډوډ کړي. دا څومره ښکلی قانون دی، زموږ په ملک کې مزید دي چې څوک بیان کول غواړي کوي دي. په چا څه پابندي شتي؟ نه. څه کمیټي شتي چې د هغوی نه تپوس وکړه؟ څه ادارې شتي چې هغوی دا ګوري چې چا بیان وکړو چا ونه کړو؟ نه نه. تره پاسه بیان کوه، خپلې مسلې بیانوه، سبا له به بل څوک راشي بیان به کوي. جومات ته د کلي جومات ته به یو پنځه شپږ کسان را ننوځي، منځ نه بد به یې ودرېږي کښېني به د ایمان او یقین خبرې کېږي. او دا پته نه شي دا کسان د کوم ځای نه راغلي دي، دا څوک دي، د دوی سره علم شتي او که نشتي، دوی دا بیان د چا د اجازت نه بد کوي. بس هغې شروع کړي، عوام غریبانو ورته ناسي چې څه بیان کړو، که حقیې پکې بیان کړو، که باطلې پکې بیان کړو، خو څوک تپوس ولا نشتي. په زر روپۍ میاش دی پکې نه ځان نه ټانکه ولګولو زر روپۍ میاش باندې وي شعیب علیه السلام یې په زر روپۍ میاش نوکر کړی و موسی علیه السلام. دا خو لا بیا هم داسې مسله ده چې هغه عقیده دلې نه خرابوي، لکه خبره غلطه وکړو خو عقیده نه خرابوي. داسې مسلې به ته بیان کړي چې عقیده به دله ګډوډه کړي، خو څوک تپوس ورنشته. ما خبره کتابونو پسې راوستې، هر تور ټکی او حق نه وي. د زموږ په ملکونو کې په ګاډو کې هم کتابونه خرڅېږي، کتاب چې وړې وړې او بده به ځان له کتاب اخیستی کور کې خو د مسله کوم چې کوي کتاب راوړي. نو کتاب باندې ستا کوم داسې دغه دی چې کتاب راوړي دی، کتاب لیکلی چا دی؟ اکثر بې نوم هم نه وي. چا پاس کړی دی چې دا کتاب حق؟ ګوره
زمون په ملکونه کې بدعتیان خپل کتابونه چاپ کوي، قبر پرست خپل چاپ کوي، حق پرست خپل کتابونه چاپ کوي، تصوف والا خپل کتابونه چاپ کوي، گمراه فرقی چې څومره هر سړی لګیا خپل کتابونه چاپ کوي، عامی ته څه پته لګي چې بدې کمې په حق دی؟ نو بس موږ عامی ته څه وایو چې هر تور ټکی بس ته بسی ځه؟ نه، موږ به عامی ته او عام مسلمان ته حدود جوړ کړو چې دا حدود دي، د دینه به نه خوا اوړي چې څو پورې ستا علیم تا ته نه یې ویلي او څو پورې ستا علیم تا ته دا مسله واضحه کړې نه وي، د هر سړي مسله به نه اوري او به د هر چا کتاب به ګوري، دا به انسان تباه کوي. زه یو پیر یو کس خواله ورغلم دلته سعودي عرب کې، د مزاحمیه سره خوا کې د هغوی ځای و، څه پروګرام و، هلته د بیان نو زه ورغلی وم، مخکینۍ خبره. هلته یو سړی ما سره میلاو شو وایي چې شیخ صاحب د یو نوي مسلې نه خبر شوم، شکر دی. ما یې څه وایي؟ ته وګوره، د دجال مجال نشته. وایي د دجال خو دې انګریزانو ته ویلی کېږي، او دا نن سبا چې دا کوم ظلمونه روان دي، خو دا ټول دجالان دي. دا مسله دې کوم ځای کې زده کړه؟ بس د اردو کتاب یې راواخیستله. بس وایي دا کتاب راله ملګري د پاکستان نه راوړو. هغه کتاب ما سره سری وکتو، هغه دا ثابته کړې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم دجال ذکر کړی دی، چې دی به راځي او دی به دیسي، دی به دیسي، دا ټول وهمیات دي. دجال وی هر هغه سړي ته ویل کېږي چې هغه د دین دشمني. نو نن سبا چې دا څومره کفري ملکونه دي، دا ټول دجالان دي. دغه حدیثونو کې چې کوم دجال راځي، اوس دې ته خوشحاله وو چې ما نوې مسله زده کړې ده، او خبر نه وو چې دی منکر شوی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو. هر کتاب ځان سره فوده، او هر مسله ورېده، او هر چاته مولا ویل، او هر چاته امیر صاحب ویل. دا ټکي زموږ په ملک کې ډېر ارزان شوي دي. ډېر په ارزانه په اسانه انسان ته وایي ږیره پرېږده ته امیر صاحب یې، ږیره پرېږده ته مولوي صاحب. لکه اوس دلته چې یو سړي ته شیخ ویل کېږي، یو سړی د علم درجې ته رسي، ډېر امتحانونه به پاس کوي، ډېر یو وخت به تېروي، د هغې نه بعد به یو مقام ته رسي. زموږ په ملک کې نه، که مولا جوړېده غواړي ږیره پرېږده، او که ډېر غټ مولا جوړېده غواړي پټکی او سره واچوه، بس بېرته مولا یې. خلک وایي مولا راغلی او مسلې بنې، دلیل سره چې مولا راغلی وایي پټکی په سره. نو هلته په پټکو باندې هم خلک علمیت معلوموي چې پټکی څنګه و، بلکې دا یو ناشنا خبره ته وکړم، بس په پټکو باندې حقانیت معلوموي چې سړی په حق دی که په باطل دی. یو ملګری راته قصه کوله، عالم و، وی زموږ جومات ته د افغانستان نه یو کس راغی، وی زما ملاقات لره راغلی، نو هغه د ستنې نه شاته ولاړو تحیة المسجد کول. نو زموږ جومات کې یو کس واقع نوی نوی د حق پېژندلی و، نو ډېر جذبه کېده چې نه حق پېژني کن دی، بیا سم په هوایي وی ما سره ملاو شو، ما ته وایي چې جومات خو خالي و، خو دغه یو سړي پکې لمونځ کوو، غټ پټکی اچولو، بعض علاقې د افغانستان دومره غټ پټکی اچي چې سری را ټینګولی هم نشي، هغه پټکی اچولو. اکثر دي دغه اچولی د صوفیان موفیان چې د ګډېږي را ګډېږي، دوم کسې پټکی اچولي. وی ما ته وایي چې د مشرک ته دې خیال دی؟ وی ما چې څوک وی په منځي چې ولاړ دی، وی ما چې تا ته څه پته ولګي چې د مشرک دی؟ وی د پټکي ته وګورې، دوس د پټکی نه دا معلومی چې سړی مشرک ته که موحد دی، دا زموږ ملک دی. نو پټکی خو کېدی شي مشرک په سر کړی، او کېدی شي موحد په سر کړی دی، سب پته دا خدای علاقې رواخیست. خو جاهلیت زموږ په ملکونو کې اسمان ته رسېدلی دی، اسمان ته جاهلیت رسېدلی دی، ورب الکعبه، او ټول بس خلک روان دي یا به فاسقانو علماو پسې، او یا په هغه عابدانو پسې چې هغوی سره په خپل عبادت باندې دلیل نشته. دا چې پلاني صاحب ویلي دي چې ته د منځ نه بعد په ککرۍ لاسېږده، پلاني صاحب ویلي چې مړي پسې به دا وایي، پلاني صاحب وایي چې خبر شي هغه سره علم نه، صرف عبادتونه کوي، جاهل سړی. نو ډېر احتیاط کوي په دې کې. هر عالم عالم نه وي. مته اوس ته تېر شوي درس کې دا خبره تفصیلا بیان کړه چې جاهلیت والا به دا وي چې د چا سره علم وي، بس د ده خبره څه ده؟ حق ده. موږ پرېدو کو د قرآن و حدیث په رڼا کې. نو ما ته اوس ته
د قران یو اید ذکر کړو په تین شته سو دومره شوقی د علم سره یاد وي کنه وي چې دې رد به موږ دي سکو چې وګوره يهود ته خپتوا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په حق لري او دې چې پیغمبر برایزي علم سره وو سره دې علم او ایمان رانه وو نو لازم نه لري چې وسلی سره به علم یو دی په حق دي سیم ډیر کیږي چې وسلی سره علم یې خو په خپل علم باندې عمل نه کوي نو دا دریمه مسله ذکر شي و په اخرنی بیان کې دا غینه بعد بل مسله لسمه په دې مبارک کتاب کې او په دې نه درس کې اولنی مؤلف رحمه الله وی الاستدلال على بطلان الدين بقلة أفهام أهله وعدم حفظهم كقولهم بادي الرأي أو كي يبنى بماري داوة چه أغيب دي دين ترب تدير التوجه نور كولا ويداسي بالتو خبر دي ولياد بالله أو دليل وسر داو چه دا كم خلق چه دين سر تعلق ساتي ويدا أكثر پدیرو خبرو نپویگی او دوی سر دومره علمونه نی او دنیا کمزی تروانه او دوی پا کمزی کلی گیا دی دا مرز نن سبا مشتی نن سبا چیم کم دا دنیا بندگان دی او پا دنیا بسی مندی وی او دنیاوی تعلیم دا حد نزیاد کی سر دا دی چی بیدی نی نو بیا دی دا خبری کی چی دا علماء دا دوی ذهنونه واری دی دوی دا نن سبا پا مسلونه پویگی دوی د دنیا سره مخ کې نشي تلی ټکنالوژي کم چې ته ورسېد او دوی پسې کې لګیا دي او دوی چې دی په خلکو کې دای جوړ کړو دای جوړ کړو دای دا خبرې کوي د مسله په هغوی کې وه الله سبحانه وتعالی د نوح علیه السلام تذکره کړې ده قوم ورته څه ویلو نوح علیه السلام ته وما نراک اتبعک الا الذین هم اراذلنا أراذلنا بادي الرأي اي نوح ويتاسر جلك مخلق ملقريشين او طول رزيل خلق تي كم عقل خلق تي دين دارو تي كم عقل وي شي دين دارو مرا يوسو مسلين ان سباهم ددقو چي كمرون اي اغو كم دا جاهلية دا مسلش تي پا دين دارو پوري مزاق كول پا علماء پوري خندا كول او دا خبر کول چې د علماو ذهن وړکې دی او دوی په ډیر څه نه پوهیږي زما په ټوله دنیا کې او د دنیا په علمونو کې ګرانه درې چې یو سړی پوه شي په هغه علم باندې چې هغه راغلی د اسمان نه دی د ډېر تیز دماغ غواړي د ډېر اوچت انسان غواړي او د ټولو مخکې د الله سبحانه وتعالی توفیق غواړي چې الله دا سړی غوره کړي د دې علم دپاره زه اکثر ما سره د ملګري کینی پسې یو راته وایي زه پلاني کار کې معلم وم زه پلاني کې پلاني کې زه د تکبر نه کوم غو زه ورته وخندم زه ما یو دوه ورځې درې ورځې ځان سره کینوه که ما ستا د کار زده نه کړو زما نوم به بدل کړي خو زه ته ځان سره کینوم یو کال او په یو کال کې تا نه دې مفتي جوړ شي تا نه دې عالم جوړ شي دا زمانه نه یو څو مسلې کې دې زده کړې صحیح دې زده به کړي علم ازده کول عالم جوڑه ده ده سمامولی کارنه ده دیر غط جهاد و کوشش و محنت غواری او زاغ مولیه نه دومه چه صرف ات درجه سبق و پاریغ شو قیسه ختم شو زه اغا علماء بیانون یا دومه چه اغا پا حقیقی معنو سر علماء دی ده دوی طول جون ده کتاب سره طول جون ده قرآن سره طول جون ده وحی سره تیره ځکه د ډیرو علماو نه ښځې تنګې شي ښځې دې تنګې شي وي زما ژوند د ده سره نه تیریږي ولې نه تیریږي وایي د سحر ماښام په درس کې بیان کې کتاب کې مدرسه کې یونیورسټۍ کې مسلو کې د پلاني مسله د پلاني مسله دا فیصله ده دلته قضا ده دلته دای دلته دای زه دې تنګه شي ما ته وخت نه میلاویږي او چې داسې سړي ته سړی ووایي چې دی په ډېر څه نه پوهیږي زم چې کله عالم په څه نه پوهېدو نو بیا په دنیا کې څوک نشته چې په څه باندې پوهېږي دا د ټولو نه اوچت خلک دي او د ټولو نه پوهه خلک دي هغه علما چې په خپل علم باندې عمل کوي دا خو د پیغمبرانو نه بد غوره مخلوق دی
او حديث كرازي كي فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب دا عالم فزيلت بعابد باني بعامو قرانقارو ينده ويلي لك يو تربت عالم دي وبل تربت سوق دي ها؟ عابد وزاهد انسان دي دا شبي تاجود كي دا ورز روجي نسي صدقي خيراتنا زكاتنا حجنا عمري جهادنا هر سكي دا معمولي سرين دي دا عالم پا دی سڑی بانی دوم را غوره ده لکه سنگ چی سپومی پا دی نور استورو بانده غوره ده بی پاتی لآغا مسلمان چی آغا سر عبادتم نی اپی ازا وقت منزم سیدی چی کوره پا دی بی سوم را فضیلتی بلکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کوئی که فضلی علا ادناکم وی علیم پا عابد بانی دوم را اوچکتے لکه سنگ چی زما مقام ده پا دی امت کی پا یو ادنا سڑی بانده طولو نکم چی ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په منځ کې څومره فرق دی د ځمکې او اسمان فرق دی کوم چې کی پیغمبر او کوم چې کی ابو بکر نو به سوچ کوي چې په دې امت کې د ټولو نه لاندې نه کسي هغه د پیغمبر په مخ کې سي شي دغه شان د عابد دی د عالم په مخ کې عابد ویلې عام سړی نه ګوري نو د خلک دوی ته کم عقل ویل دوی ته ویل چې دوی نه پوهیږي دوی دې زمانی سره نشی تلی او دوی چې د خلکو د ژوندونه تنګ کړو او دوی خلکو ته مسلې جوړې کړې او دوی خلک د دنیا نه وویستو زما په باره کې چا یو پیر ویلو وی ده په دې بیانونو کې په مخه وی دا خبره کوي چې دنیا کې ډېر رغبت مه لري خلک یې د مزدورونو د هرې څه نه وویستو دا اصل کې په زړه کې د یو انسان یو بړاس پروت وي یو دښمني پرتی او سوچ کی چی دا دشمنی دا دی دین والو نا پس طریقه بندی و باسما نو پا دی طریقه چی بابو سی خبری شروع کی زکا یو علم وی دا صحیح بخاری درس کو بخاری تا ناسو او شاگردان تا گیر چا پیر ناسو نو پا دی که یو بیدی نر آره جماعت ترانه نواتو چی سنگ رانه نواتو وی خاندل او تی ولی خاندل وی خلق سپومی تا ورسیدو او ته د اوسې پورې په دقې کې پروت یې حدثنا فلان عن فلان پلاني حدیث بیان کړو د پلاني نه او پلاني بیان کړو د پلاني نه او خلک سپومو ته ورسېدو سپومۍ ته خلک ختلي ته دلته ناسي هغو ته یې څه غټه خبره ده هغوی ولې غټه خبره ده وایي سپومۍ مخلوق ته او خلک کوم مخلوق ته مخلوق مخلوق ته ورسېدو دا څه غټه خبره نه ده په دې ځای کې مخلوق رسي خالق ته په دې ځکه کې مخلوق رسی خالق ته دا غټه خبره ده ته ما ته وایي سړی سپومۍ ته وکړه سپومۍ مخلوق دی او سړی مخلوق ته یو کېږي نو ته دې کې څه دي خو دا غټه ده چې مخلوق رابطه جوړه کړي د خالق سره اچھا چې پیدا کړی د هغه سره رابطه جوړه کړي د هغه طرف ته لاړ شي نو دلته موږ هغه رابطه جوړو نو څومره چې د علماو خیار دي او څومره چې د دوی ذهن کار کوي دومره د بلې چا کار نه کوي ته په ډاکټر پسې ورشي تاسو په خپل کتلې په ډاکټر پسې چې ورشي او ته ته وایې چې ما ته دا بیماری ده بیماری ده کومې وړې وړې بیماری دي ته پته ببل کې ته مړه بل ډاکټر ته لاړ شي او کله څوک کتاب بروالي په الماری کې اوسره کتاب پروت هغه باړې راړي چې د دې مسله دې باره کې موږ څه ویلي څه نه ویلي او خلک یې سپوت کوي ډاکټر دی او انجینیر دی او پلانې دی او دی او یو سړی د امت مسلې حل کوي د ټول قوم مسلې حل کوي د ټول کلی مسلې حل کوي د باره کې د بیجه وي دا وي کم عقل لی او د دوی عقل صحیح کار نه کوي حالانکه الله سبحانه وتعالی د دې علماو چې کوم فضیلت په قرآن کې بیان کړی دی نو څه بل شان یې بیان کړی دی الله وی قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اے پیغمبر تپوس کړي دي خلکو نه اے برابر دي اغه چې الله پیجنی قران او حدیث پیجنی علم ورسره دي دا اغه سره چې غوي تپوس اس پته نه یو نوزر سایلم چرته نشي برابر کړي کم چې یو سړی پوه په دین باندې او کم چې یو سړی نه پوي په دین باندې زما کوم څه فرق ذکر لوی يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات
الله چتی پا دی طول مخلوقاتو که مؤمنان او پا دی مؤمنانو که بیو چت کلی دی علماء پا دیر درجو سر اللہ ما چت کلی دی ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين الذي القران دل سدي خلق چت کړي دي او ډيري ذليله کړي دي كم عزت كم مقام جل سبحانه وتعالى اهل علم لو ور کړي دي او اهل الصلاح او اهل التقوى تقوى لو ور کړي دي هیڅ چل نه لو ور کړي زه ته شنه ته پوښ کوم د دین بل چت مقام شتي چې سړي ته ویل کیږي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم میراث دته ویلو شوی دي او دغه وارث دي زين بلغت مقام ما تنخ كيري دا علماء وارسان دي دا پیغمبرانو پیغمبرانو چه کم دين خوله وارسان دي سلی چه پیغمبران پا میراس کی دینار و درهم نپری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا نورث دینار ولا درهم ولكن ورث العلم پیغمبرانو پا میراس کی سیش بری خود دلی علم بری خود دلی بیدی تا وکی دا او ډیر به خوشاله شي هغه خلک چې له دې مجالسو نه فایده اخلي فمن اخذه اخذه بحظ وافر پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او وی دا میراث چې ته ملو شو نو دا ډیر لوی قسمت خاوند دی او ډیر لوی نصیب خاوند دی چې دې ته دا میراث ملو شو هر کدو کرے له سړي ته نه ملایي وره هر سړی به راځي او د پیغمبر میراث واخلي نه خاص خلک چې الله غوره کړی دی دې لپاره چی دو دوی دی برخشی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا میراث کی اللہ دی منگ تنصیب کی او اللہ سبحانه وتعالی دی زمانگ جبی بندی ساتی دی دینا چی منگ چرت پا دیندارو پسی خبری وکو یا پا اہل علم پسی یا پا نیکانو خلقو پسی اللہ دی منگ دینا لری ساتی او اللہ سبحانه وتعالی دی زمانگ دی حق پرست علماء او دی حق پرست واعظین او د حق بیانونکو د الله سبحانه وتعالى حفاظت وکړي اسو یو مسئله شوه لسمه یو لسمه او دو لسمه د یو ځای دي الاستدلال بالقياس الفاسد كقولهم ان انتم الا بشر مثلنا و هغوی به په دلیل کې فاسد قیاس پیش کوو زه درته تفصیل کوم تاسو یې پوه شئ او د دې سره په کې بله بیماری ده و انکار القياس الصحيح او صحيح قياس به هغه به نه منو نو مختصر مسله ځان سره دې شي نوټ کړي فاسد قياس به ذکر کو او هغه نه به دلیل جوړو او چې صحیح قياس به هغه به نه منو او خو راځو دې چې د قياس څه ته وایي د قياس مختصر تعریف دی اگر کده وګده مسله ده د علم الاصول کې مختصر ده چې یو شی په شریعت کې شتي او حکم شتي یو مسله په شریعت کې شتي حکم شتي یو بل مسله ده چې دغه په باره کې ظاهري نص په قران او حديث کې نشتي خو په دې دوانو کې علت یو شان دی نو موږ دغه مسله روالو د کوم باره کې چې ظاهري نص نه راغلي او د هغه سره قیاس کو کمی بارکی چه قرآن و حدیث که نصر اغلی ده نمونگوی در ادوان و حکوم یو شانده دید قیاس وی پا دی جاهلیت والو که مشکل دو چه دوی با فاسد قیاس استعمالو فاسد مطلب یعنی دی سی قیاس چه اغی که اغا شرطون پورا ندی کم چه پکار دی که دی چه دا مصری تاست نوی خوبو و پیشی چیزه نور وضاحتو کم امام ابن القیم رحمه الله دا خبر ذکر کرده وی اکثر خلق چی گمراه شیوی دینا اگر پا دی گمراه شیوی دی انما هو بسبب القیاس الفاسد فاسد قیاسونه که یو شرالی پا بلی دبل سره یو شان که وی اگر چی دا دی پشان دی بدلتم دا مسئله دا او دا پولونا اولنی مخلوق چی دا قسم قیاسی استعمال کرده اگر ابلیس ده و غدیس کلی چی اللہ ابلیس تووی چی تا سجده و لگو چاہتا آدم علیہ السلام تو ناگر جواب کیوئے قال انا خیر من زخوی دن غور ہے ما سنگ غور ہے خلقتنی من نار و خلقته من طین دیتا دا وور نا پیدا کرے دے زدی دا وور نا پیدا کرے مو دے دا خٹی نا پیدا کرے نو وور خو غور ہے دے دا سنہ دا خٹی نا
دي فاسد قياس وي فاسد بدي معنى دي اوس وور او خطي او زيكي او پوها پين ده بدي ما سلبان دي نوزك وي وور غور ده ده خطي نا نوزك زيتي غور شو ما حالانكي كمان دي قياس لراشو كم چه ابلیس کرده ده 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 قياس فاسد ده وجه ده ده چه خط غور ده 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 وور نا اغي دي سي پا خط و پا خور کی پا دی کی فصل لخیج پا دی کی قسم قسم میوی رخیج قسم قسم خوراکون پا کی رخیج دا خلکو دا پار پا دی خور کی لوی خیر پروت تی بیر ازو وور لا نو وور چی دی اخو شین خرابی اخو انسان خرابی مال خرابی تکلیف رسی انسان تا نو خط غور دا سنه دور نه ندیز کی دچ رقم قیاس کو دای باطل قیاس کو فاسد غلطی کو ور د خټی نه دی غورا بلکه خټه غورا ده د ور نه خمو مشرکانو بس قیاس کو مشرکانو بدی سکو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوی ته حق بیان کو او هر پیغمبر چې خپل امت ته حق بیان کړي نو جواب کې بغوی ان انتم الا بشر مثلنا نئی تاسو مگر زمان پوشان انسانانی ہے تو قیاسو کو منگم انسانانی ہو او تاسو سے تاسو من انسانانی نو جی تاسو من انسانانی ہے منگم انسانانی ہو نو بی تاسو منگ تسنگ حق بینو یو تاسو تسنگ وحی را لمنگ تولی نرات لا لکہ سنگ چی بدا مکی مشرکانو ہوئی ایلی بیلوی پا دباندی وحی را دا پا پا طائف کی غرد خلق اسی کی زمان مشران پا غولی وحی نراتلا پا مکہ کی غرد مخوریز خلق شتی پا غولی وحی نراتلا حالانکہ دیم انسان دے و منگم انسان آنیو دیتوی قیاس مع الفارق قیاس مع الفارق سمتب دے دیکھو دو یوشان کلو خو پا دی دو کے فرق دے دا کمچی دو یوشان کلو ہر قیاس صحیح نہیں لیکن شیخ عبدالسلام رحمہ اللہ رسلمی سے بیادو اگر پا یو بیان کوئی دا ویلی چی دا دی اہل باطلو دا قیاس و عجیب قیاس او دا ویلی چی قیاسی قیاس مع الفارق لکه یو سڑے وی ونی تختلیو رکو زیده نشو نو دوی بسی پڑے راولو آگا تا برو ورویش توی دا ونی سی چی مونگ دی راکا گو نو خلکو تی دا خوشتا سورا که گملا بولا ما تکے خپی بے ما تشی لانس بے ما چی اگوی نا ایسون نکی ولی دلتا دوی قیاس کی دا کار قیاس کی پا بل کار باندی اگا دیسی وی ابلوز کوئی تے و سڑے ولی دلے ہم پا دی پڑی منگ راویست دے نن ہم پا دق پڑی با منگ دے را کس کو پڑے ہوئی و شان دے دیتا دوی قیاس مع الفارق تسند قیاس کے فرق دے منز کی اگا کوئی تے ولی دلے دے ولی تختلے پی دوانا کی فرق دے صرف تلیتا گوری چی پڑے دلتم دے پڑے آلتم دے دا مکی مشرکان و مخکینی جاہلانو بداوی وی دا پیغمبرو من انسان دے و منگم سیو انسانانی منگو ایو سیدہ تاسو انسانانی خو فرق دے فرق سدے دا اللہ غورا کرے دے و تینے غورا کرے نسنگ ستا پوشان شو اللہ سوی اللہ یصطفی من الملائکت رسولا من الملائكة رسلا ومن الناس الله وي پدي ملائكو كي چرا كم رسولان دي استازي دي زمان دا پیغام وڑی روڑی او پدي انسانانو كي نو دا ما غورا کری دي نو سيدا و زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دي اغم انسان دا و منگ سيو انسانانو منگ کزان قیاس کو پا اغبان دي یا اغا قیاس کو پا منگ بخبر زمانی دي تو قیاس مع الفارق بمنز کی فرق دي اگر فرق سے دے اگر اللہ غور کرے او تو خو اللہ نہیں غور کرے بل جی کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر ذکر کرے دا پا قرآن کی دا تیر شو پیغمبران مبارکی چا گوی تا دا ویلی شو چی ان انتم الا بشر مثلنا تاسو خزمون پشان انسانانی گور اگر قیاسی استعمال کو بیا تاسو خزمون پشان انسانانی اگو تا جواب کیوی ان نحن الا بشر مثلكم دا خبر سیده چی منگ ستاسو پشان سیو
انسانان يخياد ساتي ولكن الله يمن على من يشاء من عباده والله غري ببازو بندگانو بني خاص انعام كي جغم من گيو فرق دي من گوتا سوكي تا قياس لغوي سو بلتو قياسو پیغمبر انسان دي او تا انساني نبس من گيو شان شو نا سيد جغم انسان تا من انسان پا دي كيو شاني وغا الله غورا کرده الله ولو وحي ور کرده الله دا غم الگرده الله مرسته كي پا دنیا كيم پا آخرت كيم نو فرق دي پا غا كيو پا تاكي دي توي قياس مع الفارق يعني فرق پا كشتي پا دو يو شان ندي خا كم چه صحيح قياس ده اغا بي نمن دوس باطل قياس ده نده مني صحيح قياس نمني صحيح قياس ده چه انسانانو تا دی پیغمبر پچا کی رائشی پا انسانانو کی رائشی او ملائکو تا دی پچا کی رائشی ملائکو تا رائشی دا صحیح قیاس دی ذکر چه دا انسانان دی نو چه پیغمبر انسانی نو پا دی مسلو بے پوہ کی صحیح او کدا ملائکی او پا ملائکو کیو تا پیغمبر رائشی نو آگا بے صحیح پوہ کی کی دی چه دا نی مسلو پتا سو لگا درنی خوچی سو کو دا ذہن کلاو کیا پی رسی پکار خدا وچه اگوی دیسی قسم قیاس استعمال کرده خدای نه استعمال سیوی ولو شاء الله لأنزل ملائكة کچرت اللہ گوخته و پیغمبری را لگلی نسوک برا لگلی ملائک برا لگلی دوست کم مقلان دی تسی چه ویزی انسان نو چه انسانی نو صحیح خبر خدا ده صحیح قیاس داده چه انسان تا بسوک رازی انسان برازی انسان تا ملائک سنگ رازی اس ملائک له خوب نه ورزی ملائک ستړي کیږي نه ملائک وعده نه کوي د ملائکو شهوت نشتی ملائک خوراک نه کوي ته به د هغوی نه څنګه دین زده کوې او زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی وعده یې هم کړی دی اوده شوی یم دی پاڅېدلی یم دی بیمار شوی یم دی ستړی شوی یم دی دا ټولې مسلې پرې راغلي دي د حالات صحابه کرامو کتلي دي نو دین یې زده کړی دی نو انسانانو سره انسان برابر دی که او د ملائکو سره څوک برابر دی ملائک برابر دی ځکه الله وایي قل لو کان فی الارض ملائکه یمشون مطمئنین ای پیغمبره دوی ته ووایه که چېرته په دې ځمکه کې ملائک اوسېدی او ملائک پکې ګرځېدی لنزلنا علیهم من السماء ملک رسولا الله ما به د اسمان نه په هغوی دپاره چې کوم پیغمبر رالیږو نو بیا ما په ملایکو کې رالیږلی وي ځکه چې هلته په ځمکه کې ملایکو اوسیږي نو دا اوس صحیح قیاس دی هغه صحیح نه مني او کوم قیاس مني باطل قیاس مني دا سوې مسله شوه یولسمه او دولسمه او په دې درس کې دویمه او درېمه د هغې نه به ډېره اهمه مسله ده دیارلسمه مسله په دې مبارک کتاب کې او په دین نه درس کې سلورمه مسله ده الغلو فی العلماء والصالحین د نیکانو خلقو په باره کې او د علماو په باره کې به هغوی غلو ډېره کوله جاهلیت ولو کې دا مرض و چې نیک سړی به یا به عالم و نو د هغه په باره کې به د حد نه تیروتو او غلو په عربۍ کې څه ته وایي الزیاده عن الحد دا حد نه تیروته ځکه عرب چې کله خبره کوي چې یو کټوی پرتې بای کې څه خوټ کېږي غل القدر مطلب دا دی چې غله هغه اوبه پکې د خوټ کېدو د لاسه بره یا څه شی چې پکې ته پخې هغه د خوټ کېدو د لاسه ډېر شو د خپل حد نه راوړېدو او واوړېدو نو دقې نه غلو اغېستی شی دی په هغوی کې دا بیماري وه چې د چا سره به محبت ډېر شو نو آغا سره به روچت کو پیغمبر درجی تا به ورسو بلکه دا پیغمبر نبی موچت کو چا تا به ورسو اللہ تا به ورسو لکه غلو دا چا دا نصارو پا بارد عیسی علیہ السلام کی اگوی دا عیسی علیہ السلام سرس دشمنی خونه وکنه محبت ورسرو نو دا محبت دلسه عیسی علیہ السلام نا الہ جوڑ کو کلی وی دا اللہ دے الہ دے کلی وی دا دا الله زویده در طول ده محبت دلست او که غلو یا پشان ده غلو ده یهود ده چه ببارکه عزیر علیه السلام ببارکه
عزير علیہ السلام روچت کو روچت کو روچت کو وی دا اللہ زوی دا ولا یادو بالله زمونږ شریعت مونږ د دینه منع کړو چې تاسو به دا قسمه غلو نه کوئ د نیکانو په باره کې بلکې د پیغمبرانو په باره کې به هم نه کوئ. او حدیث کې د رضی روایت کې انزل الناس منازلهم هر سړي له هغه مقام ورکه کم چې د هغه حق دی. حدیث کې راځي ایاکم والغلو ځان لرې ساتئ د غلو نه فانما اهلك من كان قبلكم الغلو ستاسو نه پخواني مخکیني چې کوم قومونه تیر شوي دي هغه د دې غلو د لاسه تباه شوي دي. د دې مولیانو په باره کې به دومره غلو وکړه چې مولیان به د پیغمبر درجې ته ورسول بلکې د الله درجې ته به ورسول پیغمبران به اوچت کړو هغه به د الله درجې ته ورسول. لکه نوح علیه السلام قوم کې شرک څنګه راغی دغه نیکانو په باره کې څه ځل وکړو غلو یې وکړه. د هغوی په قوم کې نیکان خلک وو ود او سواع او یغوث یعوق نصر دا ډېر ښه خلک وو. د دوی ورسره ډېر محبت وو. کله چې د نیکان خلک مړه شو دوی د هغوی تصویران جوړ کړو بوتان یې جوړ کړو د هغوی په شکل هغه یې کېښودو موږ به دوی ته ګورو په عبادت کې به هم جذبه راځي. رورو رورو بیا داسې وخت راغی چې دوی د الله بندګي پرېښوده او د دقه بوتانو بندګي شروع کړه. د غلو د لاسه دغې ځای ته ورسېدو. سید نیک نیک سړی دی د نیکان خلکو د دوی سره محبت کوه د دوی سره محبت هم دینداری ده خو دومره محبت خو سره مه کوه چې را خپل مقام نه اوچتې. لکه زموږ په ملک کې بریلیانو ته وګوره وایي زموږ د پیغمبر سره محبت دی اګر که دا خبره د هغوی دا دعوه د هغوی باطله ده ځکه چې هغه څه نه مني کوم چې پیغمبر بیان کړي ده هسې په خوله باندې وایي وایي زموږ د پیغمبر سره محبت دی. په دې محبت کې هغوی دومره ورننوتو چې پیغمبر یې راوچت کو د چا درجې ته ورسو د الله درجې ته ورسو. حالانکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي په صحیح بخاری کې دا حدیث لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم زما په حق کې دیسې غلو مه کوئ لکه څنګه غلو چې شی و د عیسی علیه السلام په حق کې انما انا عبد فقولوا عبد الله ورسوله زر الله بندهما ندقش انواع ويداد الله بندده وبيغمبر ده زمان بارك وده شغلو لكو نقول لك ده بريليان شو يا نور جي كم تصوف والده وقبر پرس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر ده واغا ده خزانو مالک ده و ده اغا پرس كي دنیا و ده خیرت فیصلی ده و اغا وس زمانگا هر سا اوری و اغا منگهینی و اغا ده هر سا نوٹ كي تول غلو ده او ده رسول لی ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاته الله ته الله او پیغمبر یو شان کو. لکه شیعگان والا شیعگان وی موږ د علی رضی الله عنه سره محبت کو موږ د حسین رضی الله عنه سره محبت کو اگر که هغوی هم په دې دعوه کې دروغجن دي خو دا کوم محبت ته چې ته علی رضی الله عنه راوچت کو د الله درجې ته دې ودرسو د الله نه یې موچت کو ځکه چې هغوی په خپلو کتابونو کې دا خبره لیکلې ده وی الله د هغه وخته پورې فیصله نشي کولی چې څو پورې علی رضی الله عنه اجازت نه یې ورکړي. نو دیزی کی علی رضی اللہ عنہ اللہ تو نرسو بلکی دا اللہ نے موچت کو دا جنت او دا جہنم فسلی وی دا علی رضی اللہ عنہ پلاس کی دی. او سوک چوی کربلا تلال پا کم جی کی جو حسین رضی اللہ عنہ شہید شوی دی لکا دی چو یا حجی وکڑو او کم سڑی چی حسین رضی اللہ عنہ قبر لال لکا دی چی با اللہ پس عرش تو خطو تا قسم خبری کول دا دا پوہانو جاهلان هم دا طریقه و او ننسبه هم دقه طریقه ده. کرایشی دا علماء و حق لا نو دا علماء و ببارکم دا غلو بکی سبا سپا خبری کوم و پا دی که بخوا بکی گئی نه بلکه خوشحاله شی چی و سالتا تا حق و زیه بیانه و زون پا ملکی دا علماء و خلق قدر کی یو طبقه دا علماء و قدر کی یو طبقه دا علماء و دشمنه ده او دا پا هر زمانه کی دا غشهری کما طبقه چې د علماو قدر کوي هغه د دې علماو دومره قدر کوي بعض پکې د علماو دومره قدر کوي چې د خپل مقام نه اوچت کړي د پیغمبرۍ درجې ته ورسي د صحابو درجې ته ورسي کله ناکله د پیغمبر نه اوچت کړي. لکه ته وته دماغ به دې راوبهیږي مسله بیانوه بیانوه الله وی د الله پیغمبر وی الله وی د الله پیغمبر وی دی ولي زموږ ولي سب نه پوهېدو سو وځ دې خپل مولوی صاحب سره محبت کوي
او دومره محبت او سره کړی چې د حج نه تیروته دي نو هغه مولای سیم او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وینا د یو شان کړه یو شان نه بلکې د پیغمبر نه موچت کو ځکه چې د پیغمبر هغه ونه منله او د مولای سیم هغه هغه ومنله ځکه زمونږ دین د دې افراط او تفرید په منځ کې نه به کمی کې نه به زیاتې کې د علماو په باره کې خلک په درې قسمه دي یو زیاتې کړی وي علماو له چې الله کوم مقام ورکړی دی هغه علما یې د هغه مقام نه موچت کړی دي لکه اوس د څلور امامان دي د څلور وړه امامان ډېر اوچت خلک دي ډېر قدرمن خلک دي او زمونږ د الله نه د امید دی ګمان هم دی انشاءالله چې الله به بخلي امت ته ډېر خیر رسولی د دوی سره محبت پکار دی او د دوی سره محبت دین دی موږ چې د دې امامانو سره محبت کوو د دې د لاسه کوو چې الله موږ په دې وبخي خو د دې امامانو خپل یو مقام دی د هغې نه به نه اوچتی نو بعضو د امامان را اوچت کړي دي صحابه کرام پرې ده پیغمبر پرې ده د هغې نه هم اوچت بره وړي تو دا مسله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې حلاله ده دی وایي نه امام صاحب خو ویلي چې حرامه ده تو پیغمبر ویلی چې دا مسله حرام ده دیو امام صاحب خو ویلی چې حلال ده بلکې دې ته وګوره وایي ډېرې مسلې داسې دي چې هغه قرآن او حدیث کې شتي کې نشتي نشتي دي چې اوس بدګماني ته وګوره په الله باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو پرېږده په الله باندې یعنی الله ته پته وه چې داسې داسې مسلې به دي مسلمانانو ته راځي او الله بیا هم نه دي بیان کړي اخوی شکر دی چې دا امامان رالو نو هغه مسلې چې کوم قرآن او حدیث پرې خودې وي د دوی د ګومان مطابق ولیعاذ بالله هغه د امامانو بیان کړي که قبل پرس د امامان نه وي راغلی د هغوی د ګومان مطابق به دین څه و نیمګړی و اخو امامانو پوره کړو وایي که دا امامان نه وی نو بیا بیا دین نیمګړی و او زموږ خو دا ایمان دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په کوم ورځ وفات شو دنیا نه لاړ د دین مکمل و بالکل پوره و یو مسله دي چې موږ ته څوک نشي خوی چې هغه د قرآن او حدیث کې نه وي هره مسله په قرآن او حدیث کې شته ها امامانو بیا وضاحت کړی دی دغه دین وضاحت یې کړی دی بیان یې کړی دی محنت یې کړی دی کوشش یې کړی دی د دې د لاسه موږ د هغه امامانو سره محبت کوو خو امامان نه راوچتو د پیغمبر مقام ته نه رسو پیغمبر ځان له شان دی په پیغمبر باندې څلور امامان نه لس نه شل نه په کروڑو په اربونو کربونو امامان موږ قربانو په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې اسوک دی به صحابه کرام دی هغوی ته څوک نه رسي او دیسي نو دغه اولنۍ فرقه د علماو په باره کې زیاتی کړی دویمه فرقه هغه ده کمی کړی دی علماو ته د سره سړي زامن نه ښکاري او د بس د نوي نوي مجتهدین چې جوړ شي اجتهاد په کور کې شروع کی بیا تو ته وایې وایې پلانی شیخ صاحب درس لره روان دی پلانی مولوی صاحب به درس کوي تاسو راشئ کنه نه ما سره کتاب پروت ته به وګورو کنه ما سره کتابونه دي ما سره بیانونه دي ما سره کیسټې دي سوخ کې دلته یو کس ته عمي کس ته دلته چې دیره کې به خلکو ته ترجمه کوله نو بیا دې ملګرو بعض ملګري به زخواره تللي ورته ویلي چې تا ملګري م درس راوله ته م راځي نو نوي څه به زده کي نو هغه بیا هغه ملګرو ته جواب کوي هغه ورته وي وایي لاړ شي او تاسو ده ته ووایي چې دلته راځه او دا کسان به درسره م راځي زمونږ نه به ترجمه زده کي ته څه نوي مسلې خو نه باید موږ سره د کتابونو کې شتي کنه موږ هم ګورو ترجمه را سره پرته ده د اردو هم ده د پښتو هم ده بس دا دي چې علما داسې ګڼي لکه څنګه چې دی دی او لکه څنګه چې عام خلک دي نه علما ډېر اوچت خلک دي ډېر اوچت مقام او شان دی ما لږ ست مخکې په هغه یو مسله کې بیان کړو که تاسو اورېدلې الله اوچت کړي دي په دې ټولو مؤمنانو کې دا علما بس وي چې تو ته امام احمد بن حنبل دا مسله بیان کړې امام بخاری بن کړ مړه منګه امام ابو حنیفه پرې خو دې تر دې دوی یاده چا پرې خو دې امام ابو حنیفه چا پرې خو مو خو نه پرې خو دې و تا پرې خو دې مستکاری د دې امامانو د دوی په قدر کې
ورب الكعب دا خبره توکم چاچی دی دی امامانو سپکاوی کرده او دی علماو الله سبحانه وتعالى دا آخرتنا مخی با دنیا کی شرمو لے نو دا علماو بقدر کے دا غوی سر با محبت کے دا غوی با دفاع کے نیکان و خلق سر با محبت کے خود آغا خپلی درجین بے نو چتے او دا آغا دریم فرقه دا کما چی پا حق دا چی غوی دا علماو سر محبت کی حدوم ردا چی آغا محبت تا شریعت پا حدودو کی کی جاہلیت والو کسی بیماری وا چی غوی با دی نیکان و سر محبت کو یا دری خو خلق سر نو آغا بے اوچت کرو دا آغا خپلی درجین شریعت من دا دینا منا کریو اللہ گوی تسوی پا سورة النساء کی یا اہل الكتاب لا تغلو فی دینکم اے اہل کتابو بخفل دین کی غلو مکوئی ولا تقولو علی اللہ الا الحق پا اللہ بنی صرف حق وئی علی رضی اللہ عنہ پا زمانہ کی و قوم پیدا شیو چا گوی دویلو وی علی رضی اللہ عنہ الہ دے او علی رضی اللہ عنہ دا اللہ سر شریک تے دا خبری چا علی رضی اللہ عنہ تر اورسی دی نو آگا کندو کرستا اکن دیو کنستا او دا غصر یو خادم و دا غنم و قمبر او قمبر تا وزو کوئی دا کن دا تا شکم و کنستا پا دی که وور ولگوئی پا ای که وور ولگو او بیا دا خلق کمو چو ویلو چا علی رضی اللہ عنہ دا اللہ سر شریک تا اگر طول خلقی دا کن دی تا وچو ولو طولی و سیزل چکی چو ویدو غلو کردی دا کم جکی زرزد اگر اللہ بنده مودوی دا اگر اللہ سر شریک تا نو منگ با میشه پا منز کیو نبا زیاده کهو او نبا کمیه کهو دا علماو سر با محبت کهو دا علماو با قدر کهو او پا دی محبت سر با منگ دا اللان جنت وارو او پا دی قدر سر با منگ دا اللان جنت وارو خود دا علیم با دا پیغمبر درجه تا نرسو دا علیم خبره ختم که دیشی او سیم که دیشی منگ بدانه که چرا پیغمبر پشانی کچی نده دا هر خبره سیده دا صرف پیغمبر ده چرا اغا هر خبره سده اغا سیده نو دا یو اهمه مسله او یو بنیادی مسله په دې نننی درس کې هغه دا چې جاهلیت ولو به د نیکانو په باره کې او د اهل علمو په باره کې افراط او تفرید کو د حد نه به تیر وتو. څو مسلې شو نن څلور کمې کمې د دین والو په باره کې به دا سوچ کو او د دیندارو خلکو په باره کې د هغوی دا نظریه وه چې دا کم عقل خلک دي او پا غو پوری بے خندہ کولے و ٹوغی کولے مسخری بے پوری کولے اولنی مسئلہ دا ذکر شو دوی ما باطل قیاس بے استعمال ہو او دری ما صحیح قیاس ہی نمانو او سلور ما دا نیکانو او دا علماؤں پا بارکی بے غلو کولا دا حد نبتیر وطو سلور مسئلی شوی او مکمل دیارلس مسئلی شوی ان شاء الله باقی به با پر روان درسونو کې بیانو. الله سبحانه وتعالى دې موږ د جاهلیت تکارونه لري ساتي او الله سبحانه وتعالى دې کوم د جاهلیت مسلې او کارونه چې زموږ په معاشره کې دي زموږ په قوم کې دي زموږ په ملک کې دي الله دې هغه ټولې زموږ نه ختمې کړي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.